کم سیټ راکو جی یا مس ناری دی وسو مړه خټی دی یار وسو کو یار منګه په دونه خرچه وکړه یار مړه به د غریبین د قیو موټر سیکل لیاوري. السلام علیکم. وعلیکم السلام. په خیر را لستر یم څنګه خی خیر دی برابر څنګه موټر سیکل دی په څو واغسته یار مړه غا ډیر رات ارزان پری وته څنګه مطلب دا په څو باندې ته پری وته یار دا په یو ګوټه سپه کو او په 4500 روپے باندې نو مړه هاو کنه اور دا چې یار دا خو ډیر رات ارزان پری وته خو دې ظالما یار ته ورې لیک صفات چکر خو پیرا کی یار یار ډیر خ موټر سیکل دی ماشاءالله ډیر د چمک کوي ما غسته ری خاين صاحب دارن ته خسته باندې پری وته هم د تخه دی یار ډیر خسته ری کنه یار سو کوم چکر پکې نه درکو چکر راکا کنه یار ډیر سور بہو کی چکر پہ راکی چکر تر درکو په یو شرط باندې هغه څنګه هغه ته سړی نه استه ها ماشاو ته وپټی کی ها او هغه سخر قاریږي دوه درې خبرو ته سیوا وکی کنه سړی مازغ دانګي ها او په کری کې مخالف سخر قاری نو هغه برا قار کی چې هغه څنګه را رسی او سم دا منډا وای بیا به زه په منډا کم چې هغه را رسی او ما به ته په منډا کړې ها دا خو اس نه چې چا کرم را نه کې په سړی مې موړه به ما واړه یارا ولی تاسو نه میار اسوې اوس په تای رته کو کم دا صحیح دا سړی برا دغه کو خار بکو به په چا کرم وکړو بیا دې میان له بوزم او یقینو چې هغه را رسی ما ته په میا يم خوړې هغه دا زګه سمونه مې د چرته تللی ها وا بیا دا خبر دې صحیح ده راځه آزاد خو انس عبدار نه وخلې یار بیگا مې په غنم باندې سپرې کړل نه یار خو دا ورته باندې یار اوس څه کوي یار اوس بس خلک دې چاته په څه ما دا نه دا ولي اولي کو دا په تاسو ته څه ویلي بل مسلمان دا ولي کو نو اه خچار رورا څنګه خیر ضروری څنګه خیر انا قبل رزبری تنا سیار په میله کې لري والی خاطر هو انا که غلا شاف انسان یت پوه شم ډیر څه خراب شي سونه ده یار زمانہ چې لري تنه و ناس نو کوټونو په غلا کې نیول نه وی یو کوټونو غنه مرا بوساړه سریا نوټا سریا انا کا سړی توپ دکا انا توپ دکا غوړې درله منا لختي کې درا کاګم غوړې خبر نه بیگی تو خو راشه زه ګرځم د باندې کنه د باندې زر باندې وګ ګرځم چې پاته ته ولګي لختي سری امور دا پات سره په ماشي کې یو په انسانيت باندې په ران سره خو را پرګلې د الله به خیر کې امام به توالي اوري ته ته مانه مخکړه ډیر قار دې امام به توالي اوري تعالک کسرانه خبر په څنګه دا تا واتس اپ نه کسرانه چکر دل پیدر کو ساڑی آکار کدا بندے ملګرو زمنګ دې ویډیو مقصد دا چې زمن کم واړه دي نو پکار دا چې بچا مشرانو بس ملنډي ونی کی چاته غلط نمونه ونه وای نو زمن په ویډیو کې صرف دا مقصد غلط نمونه ویل پیرم کا شانه شرف من بشانه وال ورکه والله الله می وسم دال کیدا بیگا مې بده ونه من سپرې کړه دې او چا یار دا وستو ګور چم په دې لختي ورن لختې را بخ بل گزار انسان نہ
کٹ ہو رہا ہے.